شیر ساتا کو په فیسبوک د عالم بیان مخه تدارغه او تا شیر کو ستاسو وجه کو الله یو مسلمان اصلاح کو ستاسو وجه کو الله یو بند جوړ کو ستاسو کی پورا پورا حصہ دا هغه به مخ کی شیر کوي ستاسو کی ثواب کیږي هغه به مخ کی شیر کوي ستاسو په کی ثواب کیږي یو بادشاہ او داغه لور وا په خپل مالیار مینوا مالیار داغه مالیار نوم عاقل سنومیو دغه بادشاہ لور خیرات کړي او نو خلک راغوختي نو دا خپل یار امراغوخته و چې خوشاله ورځ ده چې دیم دلته یې بادشاہ جواب راغی چې بادشاہ راضی او دیګونه ګوري دی یو دیګ تش ساتلی و چې که پلار مې راتلو نو دا عاقل به په دې دیګ کې پټ کړمه چې پلار مې ونه ګوري چلته چې جواب راغی چې بادشاہ راضی دی هغه عاقل زر په دیګ کې کینول او پاسې په خانه کېښو اوړه یې تاو کړه سر یې والا باندې بادشاہ چې راغی نو داسې ګوري چې دې ټولو دیګونو لاندې اور بلیږي دا یو دیګ څنګه بې اوره دی د بادشاہ دې عقل ته ګوره نه زمونږ غوندې بادشاهان نه وو دا خریټیان میټیان بادشاہ دې ته وایي بادشان دیده وی دیو دیگ لاندی اور ولی نشتا بوشو چی دیکی چا چل ول دی دیگ لاندی اور تی لاندی کس زود دی دی گوری جی خورم دی دیگ لاندی اور کئی بادشاہ حکمو اور تلان دیشو خصاب بادشاہ ورطولارو پوشو چی دی دیک که ارد دی اس با ختم شوی ولزی بیا پا بل چایو خوریز لارو چی بادشاہ لارو دا جنے پا مند ورا غوا دیگنے سر لری کچی اس کو بس کباب شوی سنے اگر چی سواخ کی پسوزی دور آگلیو نو چونکہ عاشق صادقو دای نکول چې د دیګ نه را ټوپ کړی وی هغې وی چې معشوقي کینولی یمه په دیګ کې نو ستیخه یم ستاسو غوندې نه و چې چا دپاره جلوس وباسي او پکې پټاخه خلاصه شي خپلې منډې مې لیدلې دي بیا منډې مې لیدلې مونږ سره یو مرګری و یو ځل یې جلوس کې و ما ته وایي چې په ګورمنټ هاوس ورځو ما لکه په آرام کښېنه دا پولیس دې ګورمنټ هاوس ته نه پرېږدي ما ته وایي چې جانې تو ډر نه ته یارېږې ما نو ورځه پې چې ورځه پې هلته هغه ایس پي ما ته وکته چې ما ته وکته ما ورته اشاره وکړه معلوم ده نه یو غرب وباسه خو چې یو سپی تې په دوه لاسي هغه هغه بانس ورته راواچولو چې غراب بیې شو زمونږ ملګری دی هم ډېر غټ چې غراب بیې شو داسې د چنډخ غوندې خپې اسمان ته ونیوي او په انکو کې وایي چې یا الله میرے بچے تیرے حوالے میں تا غرق ہو گئی بچی میں خدا استا پا والا دی زه خو لاړم نو تاسو خپلې منډې لیدلې چا پټاخه خلاص شي یا ډز مزو شي زه ځکه درته یم چې چغې ډېرې مه وهئ ما د ایمان په رڼا پېژندلې خبره د عقل وه چې زه په دې کې کینولم ولې ټوپ کړم چې چا کینولی یم بس پرېږده چې په هغې ستی شو چې هغې د دیګ نه سر لرې کړو کینولی یم بس پرېږده چې په هغې ستی شو چې هغې د دیګ نه سر لرې کړو نو
دا یو اواز تی روتو دا دیگنا چی چرا کاری کند عقل کی بازایت پشیمانی اے عقلا وی غریب سڑے که دا بادشاہ پا لور نمینی دے نو پا دیگ کی بولی اوری تی دے خلے چی انجام دے امداشو نو چرا کارے کو ند عقل کے باز آیت پشیمانی بجلیگر ملا چرا کارے کو ند کے باز آیت پشیمانی اگر کاروالی کہے چی بیارست تو پی خپیمان ہے اڑان دے نلک سوچ کا وکا نا اڑان دے نلک فکر کا وکا اڑان دے نلک پیغمبر فرامینو تا سوچ کا وکا اتقو موازعت تو ہم پیغمبر وی ده تومت ده زینبم زان بچ ساتی اس تاسو پا ایمان ہوئی چه تاسو پا قابلی که ما ده بیسکوپ پا خلکی ہو گوری دا یقین باو کی چه ده ندیتے لی بیسکوپ تا چره باو نکی کزم ده جوارگرو پا پڑ که ناس تو نیدم والا که او منی چه ده جواری ندا کڑی وی آئی بچه کڑی کزم ده دم سارا ناس تو نیدم واللہ کا یقینو کئی چی دے بدفیل آنے دے وہ بچی دے دمی سر ایسے کول چی ناس دے نو اتقو موازعات تو ہم چی پیغمبر ویلی دی دے مانا دادا چی دے تومت او درسوائے زینبن زان بچ ساتھ بلدہ چی ار سڑے دے قابل نہیں چی رائے تے سڑے پختنو کی ار سر دے قابل ندے او نارا خلا دا دے قابل دا زمونگ دے مردار ملک آر سری تا دا حق ور کڑے دے چی رو را تم رائے را کولے شزت سوکا دا دی اوخ کولے مثال دے تاسو کے اکثر خلقو خزی کڑی دی سو اخکی چی دو عدب و رس ستاسو نکاح تڑلے کے دا ملام راوستو گوان لارو خزن ایواک روڑو یو پکے وکیل شو دو گوان شو ام ملاغ وقت کی سوئی ملا وقت کی ورتداؤی چلکا دا پلانای دا پلانی لور سرد دم را مہرا تا قبول کرے واو قبول دکڑا تو او ما قبول کرے واو قبول مکڑا مس خبر خلاص شو ناوی دکور تراوستا سبالا بیمار شو اللہ ڈاکٹر تا بوزا تا آغا وقت کی داویلے شی چی پرون چی دا دی نکاہ کی دا نو ما خو مولا سر دا وعدہ نو کری چی دا بزر ڈاکٹر تم بوز ما دا تاسو کری وا خزو والا ہوائی تا کری خزا ہاں دیو رکا چو رکا تو خو گوٹی کنن استدان لینے شی چی ما آغا وقت کے دا خو نوویلی چی خزمی بیمارے شی خو ماویل چی قبول کرے می دا دا ڈاکٹر دی مواری خو ایمان واغست یا دا خزا اوی چی ما تا جامعے پکار دی تو دا ویلے شی چی بھئی ما دا جاموزی مواری نواغست دا خزاوی چی مالا زان لکورو نیسا تو دا ویلش چی ما دا کور وعدا خونوا کری دا خزاوی چی ورش سیر خواخ راولا دو سیر اٹیپر راولا تو دا ویلش چی ما خواخ اٹیپر پکنو دا ویلش چی کنا دا دغا یو ٹکی دا قبول سرا دا دے خزی طول لوازمات چی دی اغستا پسر امبار شو کنا کرت پکی کولے شی او کدی کرتو کو دا خضا در نتختی کنا
کدی کرتو کدی روٹائی کی کمی راوستو در نتختی کدی جامو کی کمی راوستو در نتختی کدی کور کی کمی راوستو در نتختی تخذا پسرک کینو لیشی تاسو بھئی دا کور بندو بس باورتا اڑان دے لگی بلکی چه کویدنو کی دا کور بندو بس باورتا اڑان دے لگی چه کویدنو کی مور اپلار بدی وی مزدوری خواری نوکری سبا بدی خدای بال بج بھئی کور دے اڑان شا سبا کے نو دو درے کال مخ کی ورتا ول جن جوڑے نو آگے نرستو بیا قبولک نو آمنا چی دے ما ایمان روڑے دے اوز مسلمانی نو دے اسلام طول مقتضیات ستا پسر انبار شو دا آمنا دا مانا چی زب منزم کوم زب روجم نیسم که پیسے راغی زب حجم کوم که پیسے راغی زب زکاتم ورکوم امنا دا مانا چی زب پردے مالم نخرم زب حرامم نکوم امنا دا مانا چی زب بیزاید چازلم نازارو دل ازار بم نیم امنا دا مانا چه دا خدای مخلوق سربا دا انس ما میلا کو امنا دا مانا چه دا اللہ کم نظام دے اغی پسی بزخ پیاب لخ پی منڈی موام که وقت راغ زب جہادم کوم که وقت راغ زب پا میدان کے سرم قربانوم امنا دا مانا نن امنا طول ملک کری دی امنا دا مانام دا چه دا خزا چه زما کور ترالا نو دا با یو بل قانون دا خدای دے پاغیم عمل کئی چه قرنا فی بیوت کننا دا خزا با دی پکور کی کینولی نو کرے بے نا نندر خلوسانو گو رئی خزین